Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to the step of digitalized YouTube channel, Microsoft Excel Tines Programs. Introduction Microsoft Excel formula and functions. Finally, manga formula functions taralu. Then amak manga the Microsoft Excel तकरीबन 7 days के मुख्तलिफ parts के ताउस्ता वक्तन तर वक्तन लेसन से गम दी अगा अपलोड हम कल तासुम लीदल तासुम कतर उस onward से सुना videos राजी बा نو څومره چې د سټیپ اپ ډیجیټلایز یوټیوب چینل ویورز دي نو هغه ته زدایم چې هغه ټول سی وی اب ایکسل فارمولا او د فنکشن حواله سره نو زموږ بالکل د زیرو نه سٹارټ دی د فنکشن او د فارمولا حواله سره نو راځو پریکټیکل کار ته چې مایکروسافټ ایکسل فارمولا او فنکشن باندې سناسه انټروډکشن وکړو راځو تاسو ګوره فارمولا څه ته وایي فنکشن څه ته وایي نو دوه لګ ډیفاین کو په ایکسل کې ګورئ د فارمولا ډیفینیشن سمپل مونږ لیکلی چې فارمولا از د ایکسپریشن which is used to solve any task فارمولا څه شی دی یو ایکسپریشن دی ایکسپریشن څه ته وایي د کمبینیشن اف اپریټر اینڈ اپرینډ آر کالډ ایکسپریشنز اوس اپریټر او اپرینډ څه ته وایي نو تاسو ګورئ 10 20 30 دا څه شی دا ما سره اپرینډ دي څه شی دي اپرینډز یعنی ویلیوز دي او دغه چې کوم دا سمبل یوز شوی دی لکه پلس ایکوال ساين یوز شوی دی دیتا operators وي دي ته وي operators وي او همیشه رزلټ موږ اپریشنز ته وایو چې کله غي باندې مطلب دا عمل په پرفارم شي هغه ته موږ ټاسک یا رزلټ د اپریټر لکشن ډیفینیشن موږ کړی چې اپریټر از د سمبولیک ساين یوز ټو سولو ان اپریشن اور اپرینډز یعنی او سمبولیک ساين وي څه شیپ وي څه وجود وي چې هغه یوز کیږي په سبانه په اپرینډز باندې د اپریشنز د لپاره لکه دا پلس مونږ لګو نو په اپرینډز باندې مو لګاو کنه نو په اپرینډز باندې چې کله مونږ پلس ساين لګو د دې مطلب دا چې دا جمع کول دي اډ کول دي دا شان په ایکسل کې مختلف اپریټر استعمالي دي چې پای کې میتھمیټیکل ارثمیټک اپریټرز دي پلس ساين دی ایکوال ماینس دی اسټریس ته کوم د چې مونږ ملټیپلیکیشنز وایو ډیویژن دی ایکسپوننٹ دی ماډول یا ته مونږ پرسنټ ساين وایو دا شان دي علاوه بل ټایپ اپریټرز دي کنډیشنل اپریټرز دي بل ټایپ اپریټر ما سره ریلیشنل اپریټر دي لوجیکل اپریټرز دي ان شاء الله وختن په وختن باندې په دې اپریټرز باندې بتا سم بیا کار کوي ونن سره ډیفاین کو چیرې ایکسل کې فارمولا ستوي نو دا کم چې دا سیکشنز نو دا د فارمولا اوس نیکست راځو د فنکشن سایډ ته راځو چې فنکشن څه ته تاسو ګورئ فنکشن از د بلاک سیگمنٹ ماډول پروسیجر فنکشن څه شی دی یو بلاک دی یو سیگمنٹ دی ماډول دی پروسیجر دی د فنکشن ایکچولی یو ماډول دی یو پروسیجر یو طریقه کار وي از یوز ټو پرفارم ا سپیسیفیک ټاسک چې هغه د یو خاص کار کولو لپاره استعمالي اپریشن اوور ایکسپریشن اینڈ ریټرن ویلیوز او اپریشن چې کم کیږي نو هغه په ایکسپریشنز باندې کیږي نو که تاسو غور سره وګورئ یو ټکی لیکل شوی دی ایکوال ټو سم صحیح شو او بیا بریکټ ته بیا په دای کې څه دي اپرینډز دي ما مخکې ویل چې اپرینډز وي ویلیوز نو اوس کله موږ غور سره وګورو نو په دې کې دا سم یو اضافي ورډ موږ تخکاری ٹھیک شو په فنکشن کې نو دا سم څه شي دی دا ماډول دی دا پروسیجر دی دا مخکې نه فری ډیفاین یو سیز دی یعنی مخکې ډیفاین شوی دی دا هغه د کار وضع کړی شوی دی چې دی به دا کار کوي نو په ایکسل کې ایکچولی دا سم چې کوم دی د سمیشن د سمرایزیشن لپاره استعمالي څه لپاره استعمالي سمرایزیشن لپاره نو دا اوس جست صرف اگزامپل او چې تاسو ذهن کې دا خبر وي چې فنکشن ایکچولی یو سپیسیفیک پروسیجر ته ویل شي یو خاص کار کولو د لپاره چې کوم سیس ډیزاین شي هغه ته ویل شي بیا د فنکشن مو سره دوه ټایپس دي څو ټایپس دي دوه لکه دا فنکشن چې جوړیږي نو سکه خو به ډیفاین کیږي کنه نو ایکچولی دا فنکشن چې کلم ډیفاین کیږي نو دا موږ سره یوز ډیفاین فنکشنز هغه ته موږ وایو لکه هغه یو خاص پروګرام لکه وی بی ای شو ویژوال بیسک فار اپلیکیشن آر ایکل سی جاوا اسکرپټ نن سبا چې کوم دینو ماډرن لینګویج پایتن راغلی دی هغه کوم فنکشن یوز کیږي جوړیږي پکې نو هغه کې څه خپل فنکشن موجود دی او څه پکې یوزر خپل سایډ نه جوړي نو دغه شانتي په ایکسل کې هم څنګه چې موږ تیر کلاس کې ویلو چې وی بی ای یو ټولز دي دلته موږ سره په ایکسل کې په ویو کې نو د مایکروسوفټ ویژوال بیسک د دې ایډیټر د وی بی ای په تھرو باندې تاسو یو فنکشن د کوډ په ذریعہ باندې د ډیولپر په ذریعہ باندې جوړول شي ډیولپ کول شي سپیشلی ویژوال بیسک باندې نو دې ځنه تاسو یو فنکشن هم جوړول شي خو چې کله تاسو هغه لیول ته ورس نو هغه فنکشن چې کوم یوزر ډیفاین کی او جوړی کی هغه ته یوزر ډیفاین فنکشن وي
او هغه فنکشن چې د پروګرام د انسټالیشن سره راشي ریډي میډ راشي نو هغې ته موږ بلټ ان فنکشن وایو، هغې ته پری ډیفاینډ فنکشن هم وایي. نو په ایکسل کې موږ سره لکه ټیکس فنکشن ځان لري، ته شو ډیر ان ټایم والا ځان لري، ډیټابیس فنکشن ځان لري، میث یا نومیریکل فنکشن ځان لري، لوجیکل فنکشن ځان لري، انفارمیشن والا ځان لري، سټیټسټیکل والا ځان له فنکشنز دي، فاینانشل والا ځان لري، لوک اپ اینڈ ریفرنس ځان له فنکشنز دي. پوه شوې په خبره باندې؟ نو که تاسو دلته وګورئ د فارمولا ټیب کې همدغه خبرې دي، دا غونډه فنکشن لایبرریز ده. نو دې کې ګوره دا ټیکس فنکشن ځان لري، وګورئ که نه یو لیست کول شو، لوک اپ والا فنکشن ځان لري، دغه شانتې لوجیکل والا فنکشن ځان لري، میث والا ځان لري، ډیرین ټایم والا ځان لري. مور فنکشن باندې که تاسو لاړ شئ نو بیا پکې نور هم فنکشن شته دي، انفارمیشن. صحیح شوه؟ نو دا چې کوم فنکشن دي دلته دا څه شي، دا ټول فری ډیفاینډ فنکشن دي. کم دي؟ پری ډیفاینډ فنکشن، یعنی مخکې نه ډیفاینډ شوي دي، ایکسل کې دا جوړ شوي دي، په دې ډیول پر کار کړی دی او فنکشن یو خاص مقصد دپاره جوړ کړی دی. لکه زه یو مثال دله درکوم، لکه څنګه چې ما سم دله درکړه چې د سمرایزیشن دپاره استعمالیږي. دغه شان یو بل فنکشن دی ټیکس والا فنکشن دی، لکه دې کې لین یو فنکشن دی چې دې تا ته لینث اف کریکټر په یو ورډ کې کاونټ کوي چې څونه کریکټر دي، نو ډایرکټ په ریزلټ درکړي چې 8 کریکټرز دي. دا مې جست اگزامپل جوړ کړی چې تاسو ذهن کلیر کیږي. دا شان د ټایم فنکشن چې کوم دی ایکوال ټو ناو، یو داسې فنکشن دی چې دې ته له د سیستم چې کوم ستا د سیستم کرنٹ ډیټ ان ټایم یې هغه ته ډسپلی کوي، ډایرکټ ریزلټ په ایکسل کې درکوي. دا شان ډیټابیس فنکشن دی، ډي سم ډیټا، دا نور چې کوم څومره دي دا ټول میث والا ځان لري. ټیک ده؟ دا شان چې کوم دی لوجیکل والا اینڈ اور فنکشن دی. ان شاء الله مخکې به چې راشو نو بیا په دې باندې خبره کوو. نو یاد وساتئ فنکشن کې درې خبرې وي. فنکشن کې دوه مین خبرې وي، یو څه وي پیرامیټر وي او بل ارګومنټس د فنکشن چې کوم دی هغه ذکر کیږي. لکه دې کې چې تاسو کوم دا ویلیوز وینئ که نه، صحیح شوه؟ دا نه دا ارګومنټس دي، صحیح ده؟ او دا چې کوم فرست راغلی دا څه دی، دا اکچولي فنکشن نیم دی. صحیح شوه؟ نو دا لیست آف ویلیو دي چې په دې کې دننه دي چې هغې ته څه وایي، ارګومنټس ورته وایي، پیرامیټرز ورته وایي، دواړه نومونه به ته اخیستی شي. او دا بس یو سپیسیفیک نیم به وي چې په هغې سره هغه فنکشن موږ څه کوو، سپیسیفای کوو او پیژنو یې چې د دې دا کار دی، د دې دپاره دا استعمالیږي. لکه فرض کړه څنګه چې تاسو ته ما د لین اگزامپل درکړه، د ډیټ ان ټایم مې درکړو، نو دا مختلف فنکشنز دي. نو اوس ګوره که ته سوچ وکړې، اوس فارمولا او فنکشن تا ته لږ وضاحت ذهن ته راغی چې فارمولا یوزر په خپله باندې ډیفاینډ کوي، یو ایکسپریشنز لیکي ایکول ټو پلس ماینس ضرب تقسیم، څه چې په هغې کې په پرنټس باندې لیکي نو لیکلی شي. راځئ مزید اگزامپل پې ګورو. فارمولا تاسو وګورئ، لکه فرض کا ما سره څه ویلیو دی په ایکسل کې. اوس چې کومې ویلیو ما سره دي نو د فارمولا پروسیجر طریقه کار بسی، لکه زه لیکم ایکول ټو از ایکول مې ولیکه او مې لیکه 2 پلس 2. یاد وساتئ فارمولا به همیشه د ایکول نه شروع کېږي. د څه نه به شروع کېږي؟ ایکول. که فارمولا دی او که فنکشنز دی دواړه. او دې خوا چې کوم تاسو یې نه د دې بل سیل کې دا اکچولي ما اگزامپل درکړی دی، ځکه که چې دې نه ډایرکټ چې زه انټر کوم نو ایکسل به تاله ریزلټ درکوي. تا ته بیا داسې نه ښایي لکه څنګه چې په دې اصل کې ته د ویلیو ښکاري. زه انټر کوم، انټر نه پس ما ته ریزلټ راځي 4. نو دا 4 ما ته یو 2 ویلیو جمع کولو نه راغه، هغه ویلیو ما سره سو 2 پلس 2. اوس هغه ویلیو کتلو دپاره فارمولا بار تاسو استعمالوئ، دې دپاره تاسو بره کتلی شئ چې په دې کې کوم فنکشن دی، هم دې ځای نه تاسو معلومولی شئ. یعنې زما کوشش دا دی چې یاره فنکشن او فارمولا زه داسې طریقې سره وکړم ان ایکسل چې کوم څومره یوزر دي چې هغې سره فنکشن او فارمولا زده کړي، هم پرې کار کولی شي علاوه د کمانډز نه. اچھا بھائی دا چې کومه طریقه دا ډېره زیاته څه ده، هارډ کوډډ فارمولا ده. هارډ کوډډ فارمولا دې ته وایي که فرض کا دا ویلیو زه چینج کوم، صحیح ده، کانسټنټ ویلیو دی په دې کې که نه، زه که دا چینج کوم نو زه به ډبل کلیک کوم یا به فارمولا بار باندې کلیک کوم، د 4 په ځای د 2 په ځای فرض که 4 دلته ټایپ کوم، بیا به انټر کوم، د انټر نه پس په اپریشن کېږي ریزلټ په راځي. یعنی هر ځل لپاره چې زه راځم په دې کې څه چینجز کوم نو یا به ډبل کلیک کوم یا F2 بټن دا شارټ کټ کی دا په فارمولا کې ډایرکټ ایډیټینګ کول، یا دلته کې په دې فارمولا بار کې کلیک کول، دې ځنم تاسو کولو شي ډایرکټ. دې ته موږ څه وایو؟ هارډ کوډډ فارمولا. اوس دویمه طریقه بله فارمولا چې کومه دغه ده، صحیح ده، بله فارمولا ما سره ده لکه څنګه ایکول ټو، اوس ما سره ویلیوز دي په یو سیل کې کنټین دي، فرض که یو دا ویلیو ده چې په ده باندې زه کلیک کوم د ایکول نه پس نو تاسو ګوره ایکسل راواخلي D4، صحیح ده. د D4 څه مطلب دی دلته؟ که D4 زه ګورم نو زه د باندې کلیک وکړم داسې او د کیبورډ نه تاسو F9 بټن پریس کړئ، تا ته به دا ویلیو دلته شو کړي.
اوس F9 ځکه نشم پریس کولی زما ریکارډینګ شروع دی بیا سټاپ کیږي صحیح ده نو تاسو F9 سره وګورئ د D4 مطلب دی چې دا ویلیو اوس پلس که د څه سره د دې یو ویلیو سره پاسه مې کلیک وکړو دا D5 را او D5 نه څه مطلب دی چې په D5 کې کوم ویلیو پرته ده هغه جمع کا د D4 ویلیو سره نو دې فارموله کې موږ څه استعمال کړله ریفرنس هم استعمال کړه سم استعمال کړه ریفرنسز هم استعمال کړه او D4 څه شی دی یو ریفرنس دی او دا D4 څنګه ریپرزینټ کیږي غور سره وګورئ لکه سوچ وکړئ D نمبر کالم دی او 4 نمبر څه ده رو ده نو ځکه دلته کې که فارموله ای کو فنکشن کې تاسو دا ریفرنس یوز کوئ نو ریپرزینټیشن به څه کیږي فرست په د کالم کېږي او سیکنډ به څه کیږي د رو به کیږي چې دا تاسو دلته کې کلیر کړئ ښه په دې لیسن کې نو D4 پلس D5 اوس انټر کوم ماته ډایرکټ آنسر راځي 4 اوس د دې کې که فرض کړه دا ویلیو د 2 په ځای باندې 10 غواړم بالکل ایزیلی هلته کې چینج کوه ډایرکټ ریزلټ دلته به راځي نو تاسو کتل لکه چې یو ریفرنس والا ویلیو موږ راوچته کړو د هغې لکه څومره زبردسته طریقه ده یو ښه طریقه ده نو همیشه موږ کوشش دا کوو که فارموله استعمالو که فنکشن استعمالو پای کې موږ ریفرنس ضرور استعمالو د یو ویلیو نو د سیل ریفرنس باندې دا لږې شان خبرې وې ستاسو ذهن ته به راغلي راځو مخکې لږ فنکشن طرف ته فنکشن باندې کار کوو او دواړه لږ اوس ایکسپلین کوو چېرې فنکشن او فارموله کې څه فرق اوس دلته زه راځم ټیک شوه ما سره دا ویلیو دی سپوز یا ما سره اماونټ دی یا هر څه چې دی یا ما سیل کړی دی فرض کا ما سیل کړی دی صحیح شوه او دا سیل ما کړی دی په یو کوارټر کې ما سره څه ویلیو راغلی دی او د دې ویلیو دلته یو فارموله زه یوز کوم اوس ګوره دا غونډ ویلیو ما سره ټوټل څومره یي تاسو ته مخکې مې ویلو چې ایکسل دلته کې ګوره اکاونټ کې د 14 ویلیو دی نو زه د دې 14 ویلیو دپاره ریفرنس یوز کوم سر یوز کوم ریفرنس یوز کوم همغه طریقه کوم چې ما لاست ټایم اوس ډسکس کړه نو ایکول ټو زه به دا واخلم D2 پلس ورپسې نیکسټ والم D3 بیا پلس D4 بیا پلس ګوره دا تاسو لیکلی هم شی دي زه نه کلیک کړولی هم شی ښه ډایرکټ دواړه طریقې سي D5 بیا پلس داسې هر هغه ویلیو به تاسو په دې طریقې سره واخلئ اوس زه ایوریج د دې روباسم څه روباسم ایوریج روباسم نو د ایوریج راوښکو دپاره به بیا داسې وکړو دا به دلته کې به پرنتسس کې واخلو صحیح شوه چې ډومبنۍ دا کار وشي ښه فلحال زه پرنتسس علم لیفټ او رایټ بریکټ اخلم د لیفټ او رایټ بریکټ بیا موږ دې پسې نیکسټ ټاپک وایو هغې ته وایي اډر اف اپریټرز چې په ایکسل کې کم یو کار مخکې کېږي انیوی زه دا اخلم د دې نه پس ډیوایډ کوم په څه باندې ما سره څونه ویلیو دي 14 نو چې دا جمع شي به ډیوایډ شي په 14 باندې نو ایوریج بیا راوځي ایوریج یې راووته که نه دغه ویلیو ریزلټ یې پروډیوس کو اوس کوم دا کار زه په یو فنکشن باندې کوم نو څنګه به کوم نو جسټ ولیکه AVERAGE یعنی ایوریج بیا بریکټ په شروع کې او څونه ارګومنټ چې دا به ورته پاس کې دا ټول ټیک ده بریکټ په بند کې کلیر ده او دې نه پس په انټر کې دا نو کوم یو ایزي ویو ده کوم چې لاست ون ده که نه نو تاسو کتل ګوره فنکشنز یو خاص کار دپاره ډیفاین شوی وه د ایوریج راوښکو دپاره بټ ډایرکټ فنکشن نیم ولیکه ټول ویلیو سلیکټ کوه انټر که ډایرکټ ریزلټ واخله او کوم چې تاسو فارموله مینولي کوله یو ویلیو مې اډ کوله بیا هم ډیوایډ کوله نو هغې باندې هم ټایم تاسو کته څونه زما ویل شو نو تاسو دلته کې لږ کلیرټي راله چې را فنکشن او فارموله چې کوم دی د دواړو کې فرق څه دی او څه دپاره استعمالي یاد وساتئ د فنکشن سره کله کله فارموله هم یو ځای استعمالېږي نو فارموله هغه دی چې هغه موږ سره ریفرنسز والو پای کې سیمبلز ور واچو پلس ډیوایډ ماینس هر څه چې کوم سیمبلز وي دغه